السلام علیکم، زه غواړم د حسیب، ځواک او حمزه سبزاده ته یو پیغام ورکړم، هم چنان د دوی بعضې پوښتنې هم جواب کړم، او په آخر کې زه غواړم تا سره هم خبرې کوم، کوم کس چې زما ویډیو ګوري او د هغوی ویډیوګانې هم ګوري. حسیب وایي چې زه په خالد ابن ولید څه کوم؟ زه خو خبره د دغه کوم، د افغانستان د مشرانو کوم. او زما وطن چې کله زه خبره کوم، زما د جغرافیې خبره کوم، نو هغې کې ماته ابدالي اوچت، ځکه خالد ابن ولید خو زما د جغرافیې نه دی. په دې آخرو کې حسیب ځواک یو ځوان چې اکثر د افغانستان مسلو باندې بحث کوي او هم چنان د طالبانو د نظام په خلاف دی، او بعضې وخت کې چې کوم ځای کې یو کس د اسلامي لباس کې وګوري هغه ته ملا لقب ورکوي، عالم لقب ورته ورکوي، او مختلف ډول سپکاوی ورته کوي. بعضې خلک دته حتی د مرتد لقب هم ورکړی دی او ورته ملحد هم بوي. لیکن د کې د اسلام څه نظر دی او زما څه نظر دی؟ بدون شک زما نظریه اسلام ته محتاج، اسلام نه حاصل کیږي. زه شخصا په دې نظر یم چې حسیب ځواک ته زه په خپله مرتد هم نشم ویلی او ملحدو ته هم نشم ویلی. صحیح دی بعضې اعمال د مرتدینو ملحدینو دي، لیکن په خپله ملحد دی، په خپله مرتد دی، والله اعلم. ځکه کیدای شي دا بعضې اعمال چې دا کوي دا د جهالت نه کوي، نه چې نیت خراب وي. کیدای شي د سوشل میډیا وهم راغستی، لایکس او ویوز راغستی، همداسې ورته خوان ورکوي چې زه یو هیرو غوندې ښکاره شمه. او ځوانان چې کوم شپاړس کلن دي، اولس کلن دي، هغوی ډېر معلومات نه لري. یو که څوک لایف ټایم جیګي، یو بیچاره مسکین کس راجیګ کی چې هغه علمیت کې هم ضعیفه وي، په مذاکرو کې هم ضعیفه وي، په بحث کې هم ضعیفه وي، او دا ځان ته ښه احساس کوي چې وګوره زه خو یو څوک یم. کیدای شي دا یو جهالت ادرس نه وي، په زه په خپله ورته نشم وایي دا کس مرتد دی او یا ملحد دی. کیدای شي اعمال صحیح نه دي، لیکن دا د جهالت ادرس نه هم کیدلی شي. نو دې کې خبر دا ده چې راځئ چا باندې مونږ ټاپي او څوک د اسلام نه لرې نه کړو، باید دکې واضح ورځو د ځوان باره کې خبرې کوو. زما په شخصي نظر باندې سره دی چې زه د سره نفرت نه لرم، دی یو مسلمان دی، د افغان یو ځوان دی، لیکن دا بعضې مسلې د چې ما اورېدلې دي، زما نظر دا دی چې ځوانان او عوام باید دې سړي له ځان لرې وساتي، د ده نه لایف ته کښېني، نه ورسره خبرې وکړي، دا باید جدا کړي، دا باید تنا کړي تر څو پورې دا پوه شي چې زه کوم څه شی. ځکه د ده بعضې خبرې صحیح دي، لیکن بعضې خبرې دومره خرابې دي چې انسان د اسلام نه هم لرې کولی شي. یو مثال به درکړم ورته. په دې اخرو کې د یو ځوان سره بحث کوو او دا ورته وایي چې ماته د خالد بن ولید بحث مه کوه، ماته د عربانو بحث مه کوه، ماته زما د جغرافیې، زما د تاریخ دانانو، زما د شخصونو بحث وکړه، که هغه احمدشاه دراني دی، همداسې میرویس نیکه دی. په اصل کې دا موضوع غلطه ده. ولې غلطه ده؟ ځکه ورونو منګ کوم اسلامي شخصیتونه چې لرو دوی جغرافي پورې محدود نه دي، دوی جغرافي ته محتاج نه دي، بلکې دوی جغرافي نه ډیر بره دي. افغانستان، سعودي، لخو سنی خبرې دي. یعنی افغانستان که تو ګوري مخکې ټول افغانستان نو خراسان وه کې نور جغرافي زینب کې شامل و. سعودي 1915 کال کې اصل کې نوم راغی، هغه نه مخکې نه وه. نو هدف مې دا دی چې موږ نشو کولی چې اسلامي شخصیتونه یا جغرافیه پورې وتړو. دا موږ ته ارزښت لري چې په هر جغرافیه کې، په هر ډایمنشن کې چې موږ یو، دا موږ ته ارزښت لري. ته نشې کولی ووایې په خپله په عامر لواز باندې هم چنان مور چې ته زما مورې، په کور کې بیرون ته ماته ارزښت نه لري، یا زه په جرمني کې یم، ته افغانستان کې ماته ارزښت نه لري. نه، جغرافیه محتاجه ده په دې ځای کې. نو ځکه چې کله موږ اسلامي بحث کوو یا کله موږ غیر اسلامي بحث کوو، د شخصیت بحث راځي، د ارزښت بحث راځي، هغه موږ جغرافي ور نشو محدود کولی. دا د نشنلستانو، دا د ملحدینو، دا د مرتدینو عمل دی، او دا د یو مسلمان عمل نه دی. ځکه ته نشي کولی رسول الله صلی الله علیه وسلم او همچنان خلفای راشدین او صحابه کرام رضی الله عنهما او اجمعین ټولو ته چې ته هغوی جغرافي پورې محدود کړي. نه، هغوی ته موږ ته مهم دي، موږ ته احترام کوو، الله وي زه ته راضي یم. تقریبا د سونه تنزی برکې نازل شوي دي، او همچنان سونه حدیثونه دي چې کوم تابعین دي او تبع تابعین دي، موږ ته هغوی مهم دي. حتی تابعین که صحابه دي، تابعین تبع تابعین، دا درې اول جنریشن موږ ته مهم دي. الله وي زه ته راضي یم. نن زما هدف دا دی چې کوم قوم ته الله سبحانه وتعالی وایي چې زه ته راضي یم. او چې تعمرون بالمعروف تنحنوا علی المنکر، چې کوم سوره عمران کې بعض دی، خیرت امه، خیر امه هم دوی ته ویلي دي. عموما مسلمانان ته دی، لیکن دا اول صحابه کرام ته ویل شوي دي. هغه خلک وو چا چې اسلام موږ ته راوستی دی، چا چې افغانستان ته اسلام راوستی، چا چې ټول دنیا ته اسلام وړی، هغه خلکو چې په ګیډه کې تیږې تړلې چې ما تا ته دا پیغام راورسوي، هغه خلکو چې خلکو پرې میخونه وهل، خلکو پرې تیږې غورځولې. یعنی خالد بن ولید هغه کس وو چې یو جنګ یې هم نه ده بللی، په دې فکر وکړه. او رسول الله دعا کړې ده خالد بن ولید ته چې دا باید مسلمان شي.
ته فکر وکړه، داسې یو شخص و، لیکن موږ کولی شو هغه محدود کړو، یا موږ کولی شو چې یو په یو ځای کې کینو چې دا خالد بن ولید شو، دا احمدشاه دراني شو، کومې موږ ته مهم دی په حیث مسلمان، ماته خالد بن ولید مهم دی چې شرطه ووایم. او که ته پښتنه وکړې احمدشاه دراني نه هم چنان، میرویس نیکه نه هم چنان، هغه به هم تا ته وایي زه خو د پخې خاورې نه یم. ځکه همدغه بحث کېدو په یو مجلس کې، په یو ځای کې دوه کسان ناست وو، دا بحث یې کوو چې څوک مهم دی، آیا خالد بن ولید ډیر مهم دی، ډیر ارزښت لري، غټ مقام لري، او که صلاح الدین الایوبي کوم چې یو کورد و، نو په همدې لاره صلاح الدین ایوبي تېرېده، دوی ته وویل زه خو د هغه د غیر پخو خاوره هم نه یم. نورونو خویندو، دغه یو مرض دی چې سړی ځان کې واجه چې ماته نیشنلیستک فکر مهم دی نسبت د اسلامي فکر نه، کوم چې الله تایید کړي موږ ته، کوم چې زموږ دین موږ ته تایید کړي، چا چې موږ ته دین راوستی دی. که ته همدا پښتنه سبا میرویس نیکه نه وکړې، دغه مخ خبرو کې والله والله چې تا بس احمدشاه دراني، میرویس نیکه، همداسې نور د افغانستان شخصونه داسې څپېړه درکړي، داسې څپېړه درکړي چې ستا به دماغ ځای ته راشي، هغوی به تا ته موږ د هغه پخې خاورم نه یو. دویم بحث دا ده چې جغرافي پورې څنګه یو موضوع محدود کړي، هرګز نشي کولی. نو ورور ته د شان نه باید لاس واخلي. راځو اوس بحث ته. د حمزه، زما په نظر باندې حمزه یو لوستونکی ځوان دی، تکړه ځوان دی، الله ورته ښه ژبه ورکړي، ښه شاعري ته ورکړي، فلسفه یې لوستې ده، لیکن په دې موضوع کې ته غلط یې، او کم غلط نه یې، ډېر غلط یې. ته د حسیب شاه نیسې، ته اصل کې توره شپه کې توره پیشو نیسې، یعنی هیڅ خیر په بخیر کې نه رسېږي. او موږ ته په حیث مسلمان دا لازم دی چې یو څوک بد کوي، هغه ته دا کار د بند دی، په میډیا باندې کوي، میډیا کې ورته ووایو، که په پټه کې پټه ورته ووایو، دا زموږ مسؤلیت دی ورور. ته نه شي کولی چې د هغه دپاره پندونه وتړي او ته دلیل پیدا کړي. کوم دلیل چې تا ورکوو، تا ویلی چې نه، چې هغه ځوان اصل کې دا اخس نه کوو، هغه ریډ هرینګ فالسی انتخاب کړه. اول ته ریډ هرینګ فالسی یو غلط مثال ورکې. ریډ هرینګ فالسی په فلسفه کې، خصوصا اپیستمولوجي اف دیبیټس، او په هر څه کې څه شی دی، هغه دا دی چې کله ته یو پوینټ جوړې، هغه کس تا پوینټ مکمل یو بله معنا ورته ورکي، او یو بل شعر ته پروپوز کړي، هغه پوینټ نه مکمل ډایورژن وکړي. زه ته مثال درکوم، که چېرته یو چا یو ماشوم وهلی، یو سپینګیری وهلی، او وتښتي، او پولیس یې ونیسي، هغه وایي چې او ته ما پسې ول رامنډې ویل، ته دې خلکو شپېته کسان وژل، دا بل دومره کسان هغوی ول نیس ما، هغه پوینټ بې ارزشته کړي، او یو بل پوینټ ته سړی ډایورټ کړي. دته ریډ هرینګ فالسی وایي په ډیبیټس کې، او په سپیچ کې، یا په هر یو ډسکشن کې. دته نه وایي ریډ هرینګ فالسی چې سړی ډېر معلومات دنه وغواړي. ډېر معلومات څه معنی؟ هغه وایي چې تا ته خالد بن ولید مهم نه دی، تا ته افغاني سیاستونه مهم دي. دا یو ډېر معلومات دي، یو اکسپلینیشن دی، یو چانس دی، یو کس ته چې ځان وزېږي. ته راځي او بیا دې ځوان ته وایي چې خدای ناسه د کوم ځینه ډوډۍ خوړله، زما په تېرو لوستونکی ځوان یې، تاسو د خبرې مناسب نه دي. ته باید د علمي، د اخلاقو، د آدابو، د انسانیت او اسلام په چوکاټ کې حسیب، او د هغه په شان نور ځوانان اصلاح کړي، نه چې د هغوی دفاع وکړي. او چې شا ته تنه زما ته تقاضا نه وه، تنه زما تقاضا نه وه، امید لرم ته خپل ځان هم اصلاح کړي، او که سیب سره تماس کې ته هم ځان اصلاح کړي. او زه هم حاضر یم چې هر یو کس په دې موضوع ما سره ډیبیټ وکړي، زه سره حاضر یم چې بحث وکړم چې موږ ته اسلام څه شوی، نیشنلزم څه شوی، په کوم چوکاټ کې، کوم حد پورې موږ کولی نیشنلزم سپورټ کړو، او سره قدم په قدم لاړ شو، او په کوم حالت کې موږ کولی شو دا ونه کړو چې خپل دین خرڅ کړو، آخرت خرڅ کړو، مخکې لاړ شو. زما نیشنلزم سره عمومي مشکل څه شی دی؟ زما سره مشکل دا دی چې هغوی په خپل ذات کې یو ارزښت نه لري، هغوی چې کوم ځای کې پیدا شوي دي هماغه ځای سپورټ کوي. زما نظر دا دی، د ټول نشن سان د می نظر دا دی، ته نن افغانستان سپورټ کوي، افغانستان ته ولاړې، او د نورو ملکونو په خلاف بدوی ډېر مافي غاپې، که فکر وکړه تر بارډر نه دې طرف ته پیدا وي، نو تا ولې افغانستان طرف ته غپل؟ زمونږ په نظر باندې باید موږ خپل یو ویلیوز ولرو چې په هغه ارزښونه په هر ځای کې موږ سره یو. مثال درکم، یو سړی عادل په انصاف باندې دی، یو سړی مسلمان دی، دا مهم نه دی که هغه بنګالی دی، او ترکی دی، او چینی دی، او افغانی دی، څوک دی، دا عادل دی، زه د عادل سړی یم، زه د کس سره ولاړ یم، خبر ختمه. که دا زما ورور دی، زه سره ولاړ یم، او که دا زما بنګالی او چینایي او پاکستاني او چې هر یو بل قوم نه دی، که افریقا، زه سره ولاړ یم. د تستا ارزښونه وي، د تستا یو انتخابي په حیث یو نر دی. که ته فقط دا انتخابی چې په هر ځای کې پیدا شوی ته نیمه غزیږي، دا ته څنګه خپل ځان ته ارزښت ورکړې؟ فکر دا دی که صفا جغرافي تغیرات راشي، نو ته مکمل د بل ملک په خلاف یې، ځکه جغرافي تغیرات دنیا کې راغلي دي. پستا په ژوند کې به ملکونه تغیرات پکې راشته، بیا د بل ملک خلاف نه ورو دا ستا ارزښت نشي کېدلی. نو همدې د پارونو خویندو به د خپل ارزښونه ولرو، او زموږ ارزښونو دغه سرچینه باید اسلام وي. زموږ د ارزښونو سرچینه باید دا وي چې کوم شی ماته په قبر کې د مرګ نه بعد ګټه رسوي، کوم شی چې هغه چا زه پیدا کړی یم
هغه ما ناراضه کیږي، هغه الله سبحانه و تعالی ده، او هغه په څه شي باندې ناراضه کیږي؟ په دین اسلام باندې. دا چې په ځان تطبیق کو، په خلکو تطبیق کو، ان شاء الله جمع کو مکمل خیر وي. امید لرم هم ضرور د سنت ځان لري کې او مشوره او تورک دا کارونه مکوه. او اسیب ځواک ته باید پبلیکلی توبه وباسي، او خلته وي چې څنګه غلط یم او دوباره ځان نه هیرو میرو مجوړه وا ځکه پاسل کې ته نه